बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जमंगेर मोहतरम द कल्चर द अवामी नेशनल पार्टी सूबाई सेक्रेटर डॉक्टर खादिम हुसैन साहब और जमंगेर द्रानो ख्वागो मशरान फनकारानो अदाकारानो आर्टिस्टानो संदरगाड़ो यवारी ब्याह ता सुटोलो था बाचा खान मरकज था जिदा द दे टूल उलिस डेर लुए कोर दे और दा जमंग द सर सो रहे दे टोलो ताश जो टोल दिल तरागली नहीं ताश टोलो तब खैर आगले वायु और हकीकत हम दा दे चे मुश्किलात और मसले ची दी दा पदे खावरे चे मंग सोरा खलक प्राती हुई कि दा हरी शुबे सर मंग तालुक सातू और लरू नुआ टोल शुबे हम दासी मुश्किलातों और दासी मसलों सर मख्ती द कमो मसलों और कमो मुश्किलातों इजहार हकीकत दार माँ को डेर लग नाश्ता उकड़ा खुस्तासो टोल पॉइंट्स चू वगैरह डेर जात वेलिड पॉइंट्स थी और डेर जात जेन्युइन पॉइंट्स थी और डेर जायज और ज़रूरी मसली अमंग बहेसियत कौम یاد دې خاورې چې سور مونږ ولس شو د پښتونخوا چونکه مونږ په پښتونخوا کې نه شو د پښتونخوا خبره کوو نو مونږ ټول د احساس محرومۍ هم ښکار یو او دغې هم وجوهات دي مونږ او تاسو ټول د مستۍ نه یا د خوشحالۍ نه د احساس محرومۍ ښکار نه یو دا کم کم ملګري چې خبره وکړه او مونږ ټول یو بل پیژنو هم نو دا حقیقت دی څه زموږ هم کمزوری دی زموږ هم کوتاهی دی او څه د دې ملک نظام هم داسې دی چې هغه چې کم جبر کوي یا کم زیاتې کوي بلکې زه به دا خبره نوره اوږده کم چې کم ذاتیات موږ سره کوي نو هغه څیز هم موږ ډېر بدحاله کړي وو زمنگا رویو کی ایریٹیشن دے پھمنگ کی برداشت لگیا دے ختمی گی او دا سلویخ تو پینزو سلویخ تو کالو نا جنگ دے جنگ نو جنگو نا چکم اثرات پری دی نو آغا اثرات خو پاونوم کی گی اغا پس دناوروم کی گی خو انسان خو اشرف المخلوقات تے او حساس تے نو ظاہر خبر دا زمان پا جون هم دا غی جنگونو اثرات تھی او زمان پا رویو هم دا غی جنگونو اثرات تھی پا دنیا کی چی ولس پا کم ریاست کم پاتے کی گی نو دا ریاست او دا حکومت او دا ولس خپلی خپلی ذمہ دارائی دا دیر الوی بدقسمتی دا چی دلتا حکومت آغاز دا موارائی نتر سرا کئی نو دا غی پا وجبانی پا ہر شبہ کے استراب پیدا شی ایریٹیشن پیدا شی عدم برداشت پیدا شی زکر چی جون گرانش دا جون گزران گرانش پدی کیس شک نیشتے چی زمان پدی ملکی یو پی ٹی وی دے ہو آغا پی ٹی وی منگ سرا دلتا چی ہر سورا مورا نیجی بی دی دا که پختو دا که هندکو دا که کوهار دا که هر جبه دا دا اغا پی ٹی وی رویا بیا زمان دا دی صوبه اولیس سرا دا مختلف و جب و ویونکو سرا فنکارانو سرا دا اداکارانو سرا سندرغاڑو سرا یا که هر شبه منگا یادکو چه کم سلوک منگ سرا دین اغا دا برداشت قابل نده اگه انسان قبل اولیم نشی دو دری سوالون دست دی راپورت شو چیز با اول پاگی ضرور خبر کن من که دور اجتماعی شعور پیدا نشو چی پکم صوبه که زب پاتے که گم چی داغی نم والم مال داغی نم نرازی تو زمان دلچسپی نشتے زب غمجن نیم او زب فکرمن نیم
जमा सोच पजात शुरू की गई और जमा सोच पजात खत्मी की। द्वयम खबर अदा चिदावामी नेशनल पाठा ने सुखदा मुतालिबा की जो जमा पशा उदरेगा और ब्या फनकारान और अदाकारान और संदरगाड़ी और अटिस्तान उदा सवाल पमंग डेर अजीब लगी पदे वतन की उस रदानो हम चाहिए सियासी जमात बनी मंग पाग वक्त ददी उलस पशा उलाड़ू चपार बाजार के वायदे केसट दुकानों ने स्वरोल गुलजार आलम ओन तखल को तब दमक्या ने वरकोल जिदा पेखवर प्रेदा तासु व तरियाज वाय मुंग व तरियरसल वायु स्तासुदाग रियाज और दरियरसल पजैन बने बद धमाके के दे स्तासु अदाकारान और स्तासु फनकारान और स्तासु संदरगड़ी स्तासु शायरान टारगेट के दो दम क्या ने वर्त मिलावे दे माँ तर दे वतन यो बशर खबरों की चल को शप शप कोल खल को अगर मगर कोल खल को चौंके चौनान के कोल और जमंग बशर बिलोर गौनता इंसान और जमंग फजरगुन गौनता खलक हो चाहिए जदी दुनिया न पना को न जमंग नूर गुना नो जमंग गुनाम दाओ च निश्तरहाल व कोलावी जमंग दा हम गुनाओ च कम संदरगाड़ी अगई टारगेट कोल मंग वही दाद वतन संदरी वही दाद मिनी संदरी वही दाद रोरवलाय संदरी वही दाद आमन संदरी वही दाद यववाली संदरी वही दार दे वतन द खुला संदरी वही दार दे वतन द चिनारुन संदरी वही दार दे वतन द चिनो संदरी वही दार दे वतन द दंग दुंग गुरुन संदरी वही अगई बवे दा गैर इस्लामी फैल ले नर सड़े पखपल पल ग्रेवान के सो चुके चिसोक प मैदान वलाड़ू बगैर द बादशाह खान दस पायान होना दसवाल डेर अजीब दे चितासु एक वही एतराफ फकार दे जुआन डेर खोक दे नन ददी वतन हरि शोभे था द जुआन तेरावल मुश्किल दे तासु सूर पिकर मनी नुचे द सर द तहफुज जंग या सवाल राम खमखशी नुदागिन अलवे कुर्बानी या दागिन अलवे जंग या दागिन अलवे लड़के देशी नकम मरकस की जिता सुना से दे मरकस पायान हो द सर तेर स्तासु पसर वलाल दो उस्ताश पसर वलाल द इमाम पसर वलाल द दानश्वर पसर वलाल द तालिब इलम पसर वलाल द तिजारत पेशा खलको पसर वलाल दर चा पसर वलाड़ जंग चे दे दा मंग कौ औ दा वप शरीक कौ मंग जमंग बेहिसी दा और जमंग गफलत दे द ठोलो पसलूर काल की बहुकूमत या ड्रामा कई न जमा बब के 25, 30 या 35 किसान का पदगा ड्रामा के पर डेली वेज बने सरकम मिलावी की नगवा पगी गुजरान कहीं पगी गुजरान की द टीवी रविया माता मालूम न था बोले मंगल पखपल से चल ले चमंग ने ड्रामा उनको मंग मने से चल शेरे नुदाज तार सुतन ऐलान को मदावा अमीन चल पाठा रे तरफ ना दामा मखिम वीलू चदा मरकज आउजदा मनम चमास रबदन इस्तरहान उम्र हाल नी मसर ख्वाल थे धनन नमंग दा ऐलान कहो इंशाअल्लाह के खेरे उदास से कठर से जमंग नाचते चमंग बद सर संदरगाड़ो पे एजाज के दिल तपर उमून कहो बाकायदा था उस चकम माविज हुकूमत न मिलावी की दागी न बरता सेवा माविज दल तर थिएटर खबर उशवा दा बाबा अमीन इश्तल पार्टी कही और दो हुकूमत द मावजे न बसेवा मावजता उस मिला द ड्रामे खबर अदलता उशवा दास मशरान मंग सर नास्ते खुदा इश्ते चे मंग माशुमान माशुमान वो और चकोर ब ड्रामे तनास्तु जो पदी वजह न कुम पदी वजह न कुम चिदा दन दिल तनास्त जो दे यो वीवर पहेस दे यो कतुन की पहेस
زدہ چیلنج کوم چې په کوم اوریجنل سٹایل کې زما دلتا پښتانه فنکاران او اداکاران ډرامه کوي دا زه چیلنج کوم چې دا هندوستان هم نشي کول دا ډرامه به موږ کوو بلکې ډرامې به کوو ډرامې سٹیجونه به کوو موږ خو هغه خلک یو چې دلته په انتها پسندو کې موږ په دې خبره مشهور یو وای دا د هندوانو ملګري دي نو هلته راله ووټ خراب شي موږ خو هغه خلک یو چې په دې بانه ووای دی سیکولر دی تورای باجی دی دکړی دی او سندرغاړی دی نو موږ په تاسو بدنام یو نو هلته رانم په انتها پسند کولې په عام کلو کې خلک خو ناستې هغې خو هو خو داسې کوي نو هلته رانه ووټ پاتې شي نیم رانه هلته کم شي او چې تاسو هم بیا زموږ نه دا سوال کوئ چې زموږ په سر لاس کې دی نو موږ هم خپل ګریوان کې سوچ کوو نو زه تاسو ته اوږده خبره نه کوم دا باسین ټی وی خبره زما ډېر ډېره ټیک خبره وکړه ډېرې خبرې داسې دي چې زه باید تاسو ته آف د ریکارډ وکړی شم چونکې دا خو کیمره ده دا تسلی ساتي انشاءالله دا را سره زما وعده ده چې دا باسین ټی وی دپاره به په دې اجلاس کې زه قرارداد سملای کې پیش کوم انشاءالله د کلچر پاس پالیسۍ تاسو خبره وکړه بدقسمتي دا راله چې زمونږ په حکومت کې خو سارم دماکاو ماخام هم دماکاو د هغې وجوهات وو چې زه وزیر هم خو موږ په وزارت کې جنډه نشو لګولی د یارې نه د احتیاط نه چې ملګرو ته تاوان ونه شي ملګرو ته زیان ونه رسي نو کلچر پالیسي انشاءالله زمونږ داسې کلچر سیکرټري ناست دی انشاءالله کې خیر چې دا به تاسو ووینئ ډېر زر چې د دې صوبې دپاره به کلچر پالیسي موږ داسې اعلان کوو چې ستاسو په مشاورت ستاسو په انپوټ د زمینی حقایقو مطابق ستاسو د ضرورت او د سهولت په رڼا کې به تاریخ خپل مخې ته ږدو او کلچر پالیسي چې دا به موږ انشاءالله د دې صوبې دپاره جوړوو زه دا هم تاسو سره وعده کوم چې که پی ټی وی ډرامه نه کوي نو زما په مشرق ټی وی او په خیبر ټلویزیون څه چل شوی دی نو دا کار هم زه په تاسو نه پرېږدم د پاټای د وفد په شکل کې به موږ مشرق ټی وی لمزو او موږ به خیبر ټی وی لمزو نو موږ به دغه آغاز کوو زما د دې ټولو خبرو غرض دا دی چې اتفاق بساتو موږ جنګونو وهلې خلک یو موږ جنګونو ځپلې خلک یو دې رور خبره وکړه تا صحیح ګیله وکړه په دې کې به ډېر قصور زموږ هم وي خو ډېر قصور د حالاتو چې حالاتو موږ سره داسې عمل کړی دی چې موږ داسې یووالي ته نه پرېږدي نو دا د حالاتو عمل چې دی یا دا د حالاتو گزارونه چې دي دا به ټول په نظر کې ساتو موږ هغه خلک یو انشاءالله چې موږ به تاسو ون کوو موږ په دې پوهیږو چې دا کیسټې هغې ولې سوځولې دا نشتر حال هغې ولې بنداو دا دومره لوی هنرمندانو ته یا دلته چې زموږ دې خور خبره وکړه د کریټیویټي د تخلیق چې تاسو خو تخلیق کار یې نو هغه خلکو په دې وطن تیارې راوستل غوښتل نو نن دار کلي مقبرې ته ځئ نو د باچا خان سپایان او پښتانه په هغې کې چې پراته دي نو دا قربانۍ د دې رژې دپاره دي چې هغه خلک به دې خبرې ته نه پرېږدو چې دلته دې تیارې راولي او سختۍ به راباندې راځي سختۍ دي خو دا ټول صورتحال به په نظر کې ساتو او هغه دښمن به تیارو خورولو ته نه پرېږدو موږ د رڼا خاوندان یو موږ به رڼا خورو موږ به علم هم خورو موږ به شعور هم خورو موږ به د امن تبلیغ هم کوو موږ به د عدم تشدد تاسو به پخپله بیانیه کوئ موږ سیاسي کارکنان به پخپل انداز کوو دا زموږ ذمواري ده چې موږ تاسو اون کو چې څوره هنرمندان دي څوره فنکاران دي څوره اداکاران دي څوره شاعران دي
सोरा संदरगाड़ी दी सोरा तखलीकार दे और सोरा कलमकारान दी दा अवामी नेशनल पार्टी जिम्मेवारी दा हुकूमत और रियासत तदी अखबल जिम्मेवारी ना गाफिल दे दोस्ता सुरदी मजलिस पावाला दे हर बशर तदा खबर और रसी कि अवामी नेशनल पार्टी स्ता सुदो मसलो या द मुश्किल द हल ना गाफिल ना मंग तासु ओन कड़ी तासु जमंग ओनरशिप ये मंग टोल दे यो टीम ब्रख यू तदे खावरे खलक यू अब इंशाल्लाह मंग बदाखपल तरीका चिदा या दा प्रोग्राम चिदे दाव पखपल लेवल बांधे हम दगा से जारी इंशाल्लाह सातु के खेल और रदाम तास्ता हुआ चे एनी टाइम सिर्फ दाना चे यो मुश्किल या यो मसला राला तासु राबिता उकरा तासु दिल तराले दैलान जतास्त ब्या ब्या को चे कस्तासु प्राइवेट प्रोग्रामों ने दी कस्तासु हर प्रोग्रामों ने दी दाद बाचा खान मरकज हो दाद बाचा खान हाल दातासु तक कोलाओ दे कोलाओ पाग खबर बराना तासु गिलन के वोची पमंगे गड़ाना चरगानो नखरोल नूर ची सी ही अगब स्ताउस द पारा मी और स्ताउस द मिलमनो द पारा बमी दादा से उगा नहीं इंशाल्लाह उस दिन पस मशर त पता था सुबाई सदर से प्रोडक्शन हाउस खुला हुई प्रोडक्शन हाउस ना मैंने क्या पारा खुला हुई जोखो संदरगाड़े नहीं मा ना डॉक्टर खादिम हुसैन संदरगाड़े दे न मुंग फनकारान यू ना अदाकार ताज जो मुंग रूला खुएं दिए दागा शुभ स्टार्स होता न दा मुंग स्टार्स द पारा खुला हुआ न हर टाइम ताज दिल तरात ले शे पल प्रोग्राम मुंह कोले शे दूर मेरा बानी मम्मी सर कोई चमक तो दूधरे जमा के तास हुआ है से के जल्द तब शिजुल बानी प्रोग्रामों नहीं तो दा जमा तास तो रद बाचा खान द दे लोई ता हरिक द यो जिम्मेदार पहेज दा कमिटमेंट या दा वादा दा चे इंशाल्लाह दा ऐलान दे दा स्तर से खपल कोर दे दा बताओ उस ता कोलावी दिल तराशी दियो ता स्टोल ना से दा सिलसिले जमुन नोम पुख्तनो अजीब कार्य कल कोरोना राशि कल यो मसला राशि कल बल मसला राशि नवा प्रोग्रामों ना डिले डॉक्टर साहब नाश्ते दिलते इंशाल्लाह देवता से रखा पर तफसील बांधे खबर कही दागीन अलावा डॉक्टर साहब सलामा सलान रख डॉक्टर साहब दिन ताश तो ऐलान की उजेम ताश तो ऐलान को छः इंशाल्लाह जन पोएगम चितास हुआ तसवा यही वो जमा दानुम बिया चेंज का लेकिन चितास हुआ दबी खल के ही वो जवामा छे दलवे भंडार पनामा दलवे भंडार पनामा चपदी सुबह के दहारी जब यदा कारान दी फन कारान दी संदरगाड़ी दी अगले मंग यो लुए रोड़े दी मरकज के कोल गाड़ू अब अगले ब नुम चिदे लुए भंडार वर को चिदल तराशु चिले गु खान दो लग खुशाल शो लग यो बर सर मिलाओ शो दा कतासु पिंजे सवा कसानी दा कतासु एक हजार कसानी दा यो रज बमंग उठा को और दा करारी जी भी कद सराई की कद कोहारी कद इनकुई कद पुख्तुई दा मंग तासु टोल दल तरा गुंडो और यो रज बमंग दा से जोड़ो چې دې ټول دنیا لمنګه دا پیغام د باچا خان مرکز نور کو چې مونږ ژوند یو مونږ کې ژوند دې کمنګار سور زخمی یو کمنګار سور تاوانی یو کمنګار سور سخت کیو خو مونږ ژوند یو مونږ ژوندې خلک یو مونږ د ژوند په تیرې دو باندې پویګو مونږ په سختو زغملو باندې پویګو برداشت کول باندې پویګو دا هم هغه به ان شاء الله ستاسو په مشورت باندې به ډاکټر صاحب به ان شاء الله داو کی خیری مونږ ټول هغه کې بسندرې موایو अगे के बखाकेम कहो अगे के बमसखरीम कहो अहदा बदलते इंशाल्लाह बाचा खान मरकज बाग दसी चे टोल रस आगा टोल रस के बाबा बाचा खान मरकज के बल एक्टिविटी नहीं अगबर संदरगाड़ो अगबर फनकारानो अगबर कलमकारानो अगबर नसर निगारानो दा रस चिदा दा बर टोली अब नुम खुमा द खपल तरफ नोर कर रखो यो आम अदबी सड़े नहीं माँ लुए भंडार में नोर को दागेनम कता उस मौजूद नुम कारी तास वाले दागेनम موضوع نوم چه ده آقا ولا تاسو ورکول شي بالکل تاسو خور زمون دا خبر وکړه چې دلته دی یو مرستیال تنظیم چه ده هغه دی جوړ خبر دا ده چې دا زمون کمزوري ده هر څوک دا خبره کوي چې راځه دا شی غیر سیاسي دی وہی دا غیر سیاسی دے وال منگ پدے اخواڑا وال منگ پدے اخواڑا
لکه سردار حسین بابک په عوامي نیشنل پارټای کې نه وې، که دی په جماعت اسلامي کې وې یا په جمعیت کې وې یا په مسلم لیگ کې وې، نو په ده به څلور حملې نه کېدې. میا افتخار حسین له به یو بچی نه وژو، بشیر بلور به نه وژو که دی په بله پارټای کې وې، علمزیب به نه وژو که دی په بله پارټای کې وې. نو دا په جار وایو چې موږ سیاسي یو، ښه او تر قیامته به وایو چې دا سیاسي. تاسو سیاسي خلک نه یئ، ستاسو خپلې شوبې دي. خو سوال خو نن دلته دا دی چې ته ولې په پی ټی وی باندې پښتو دې د پرایم ټایم نه لر کړه، د پښتو ډرامه دې لر کړه، خو لارې بنده که نه؟ لارې بنده که نه چې داسې مشران دا خپله شعبه پرېږدي چې د هغې سپیشلیسټ بله شعبه اختیار کړي چې کمزوری شي که نه؟ نو که تاسو ځان ته هر څومره غیر سیاسي ووایئ، دا ستاسو مسله ده او دا ستاسو اختیار دی، خو چې تر څو پورې ځان ته پښتانه نه ویلي پښتانه که نه، نو نه خلاصېږئ او نه خلاصېږو. نو راځئ چې په جار کې مولا دیم چې پښتون شي پښتون، چې کم یاد یم چې پښتون شي، که سیاسي کارکن دیم چې پښتون شي، که سندرغاړی دی چې هم پښتون شي، که اداکار دی او که فنکار دی چې هم پښتون شي، او که د مدرسې ممبر دیم چې پښتون شي، قسم په خدای که د دې پلار زموږ مقابله وکړه، خو موږ ورته ځان غیر سیاسي کړی دی، موږ ورته ځان غیر سیاسي کړی دی. نو بالکل دا ډېره زیاته غوره خبره ده. موږ غواړو همدا چې تاسو دې ملګري هر نوم چې ولې تاسو ورکوئ، من هزموار یو، ولې من پښتانه نه یو؟ موږ په جواب نه پوهیږو، موږ مقابله نشو کولی، هیڅوک هیڅ نشي کولی، خو هر څوک هر څه موږ سره اله کوي چې موږ تقسیم یو. په اسمبلی کې به پښتون پاسې وایي کی پی کی، دی پښتون دی، دی پښتون نه شو، دی پښتون نه شو. د دې دلچسپي په ذات کې ده، د دې دلچسپي دې په کام کې پیدا شي، د ده مقابله به څوک نشي کولی بیا. نو بالکل هغې لپاره تاسو چې څنګه مناسب ګڼئ موږ درسره یو. لکه څنګه چې زموږ ډېر ورور خبره وکړه، ډرامه ده، خو د پښتنو درد، د پښتنو مسله، د پښتنو تاریخ، د پښتنو ادب او د پښتنو ثقافت خلکو ته رسول دي که نه؟ موږ په سټیج ودرېږو، نو ګینټه نیمه ګینټه تقریر ورته کوو، ته به یې ورته په ډرامه وایې، راشد او د راشد په شان نور سندرغاړي ملګري به یې ورته په سندرو کې وایي، د تنها بیبي په شان شاعران چې دي هغوی به یې ورته په شعرونو کې وایي. زموږ د دې زرداد بلبل دي په شان فنکاران چې دي هغوی به یې ورته په خاکو کې وایي. نو خو خپل درد او خپله مشکل او خپله بیانیه ولس ته او دنیا ته رسول دي که نه؟ نو که ټول عمر موږ د حکومت دې سیس ته کینو، دې ظلم او دې زیاتی ته، او ټول عمر موږ راغونډېږو، جړاګانې کوو، پریادونه کوو، نو له دې نه به څه جوړ شي؟ نو نه جوړېږي ته نه. نو باچا خان ټرسټ بیا داسې اداره ده چې دا واورې ټول، چې په خپل خپل طرز باندې څوک هم، تاسو دلته خبره وکړه، موږ اډوکول هم نه غوښتل، باید چې نن ټرسټ سره یو پنځه اربه روپۍ وې، پنځه اربه چې تاسو کتلی وې چې موږ بیا څه کول او کوو به، او کوو به، دا ټرسټ به کوي. نن که موږ لږه مرسته وکړه یو اداکار سره یا یو فنکار سره یا غریبانانو سره، دا تاسو نن په ډېر څه ځکه حساب کوي چې زموږ به دا وسو، خو د هغې لپاره موږ لګیا یو دا کار نور نه حکومت ته پرېږدو نه ریاست ته پرېږدو. تاسو ټولو ته زما دا گزارش ته ټولو ته چې د باچا خان ټرسټ لپاره د خپل فن او د خپل هنر په ذریعه باندې څومره کول شي چې په لسو دولسو پنځلسو کالو کې موږ د دې جوګه شو چې نه دې زما فنکار او نه دې زما کسان او نه دې زما کسبګر او نه دې زما وطن حکومت ته او ریاست ته پاتې شي، چې دا کار نور په خپله وکړو انشاءالله. ځان کې به همت پیدا کوو، همت به نه بایلو، مایوسه کېږو به نه،
اتفاق بجوړو ان شاء الله که خیری یواله بکاو وګوره د پښتو متل وای چې د کټه پریوزی د ځمکه نه پریوزی نو دا پیغام خپل بچو ته ورسوي چې عوامي نیشنل پارټي ستاسو دا ځمکه دغه هر کټ هو غورځي د دې ځمکې نه به نه غورځيږي ان شاء الله تر قیامت پورې په دې ځمکې پراته بهرحال زما خو بل ډیر زیات ضروري دغه وو ما وی چې تاسو تر پټای طرف نه او د ایمل خان د طرف دا چې کومې ځانونه تاسو ته ما وکړو دا د ایمل ولی خان د طرف نه دي ان شاء الله که خیری هر ټیم راتلی شي تاسو په پېښور کې که خیری موږ سره دا حال دی موږ سره لاندې بل حال دی موږ سره نورې دفترې دي تاسو زموږ په سر ځای په سر په دې پوهېږئ دا د پښتو پیغام دی او ان شاء الله که خیری په شریکه به په شریکه به دا نه او ګوره دا زموږ صوبایي صدر صاحب اوس په دې ان شاء الله دا تاسو ته سری ساتي که خیری خبره چې یو ختموم په هغه کوهستان کې د یو پښتون د کور د سوځېدو اعلان وشو کوم لیډر په پاکستان کې ویلی چې ترا کور وشو او زه درځم دا وته هغه د ولی خان نوسی وی چې ته وله خواله لاړ شه خواله وله څوک لاړ ودرېږئ په شا په خپل طرز ودرېږئ مټ به په سره وایي سره ټوپای ما غوندې سره جنډې زه خو دا تاسو ته نه وایم چې نیشتلیان شي پښتانه شي پښتانه شي بیا تاسو ووینئ بیا تاسو ووینئ موږ د چا نه یېرېږو زموږ کمزوری نشته زموږ مجبورۍ نشته زموږ مسلحت نشته د کام جنگ کوو د سلو کالو نه یې کوو خو کام دې په شا ودرېږي بیا راځئ که خر شو بیا راځئ که موږ هیر کړئ راځئ او د دې ګریوان نه موږ بازار کې نیسئ ځان لم نه نو انشاءالله دا کوم کار چې اوس شروع دی دا به سرته رسوو زما نن دلته د راتګ مقصد ګوره صرف دا و چې تاسو ته دا خبر وکړم چې دا کار شروع شو خو دا به سرته رسوو او امید د ربه لرم انشاءالله د ده به د پلار به کوم یقین چې دی به زما پته نشترحال بند دی تاسو راپته تاسو ودرېږئ موږ سره دا نشترحال به دې م کولاوي او دا نشتراباد به دې م کولاوي یوازې د نشترحال خبره نه ده نشترحال نشتراباد سره هغې کوم عمل کړی دی مثال خبره کومه نو دا هر شبه کولاوي ان شاء الله که خیر وي بهرحال یو وارې بیا ستاسو د ټولو ما خو پرون ګوره ډاکټر صاحب ته ویلي وو چې د باچا خان مرکز ډوډۍ یا چای داسې چې په هغې به تاسو ګیلمن نه یئ خو چې هر صحیح که خیر ان شاء الله نو ما ځکه بیا نن دا وکړو ان شاء الله د دې به بیا تاسو ته موږ ووایو که خیر وي چې کله دا لوی پروګرام کوو نو هغې کې به بیا تاسو د بخل نه کار نالئ چې څوره ستاسو په نظر کې فنکاران دي اداکاران دي سندرغاړي دي شاید چې موږ سره یې نمونه نه موږ یې پیژنو نه دا به تاسو ټول داسې مدیان یئ ټول به مدیان یئ چې ان شاء الله تاسو به بیا د دې باچا خان مرکز مدیان یئ دا به تاسو ته اختیار وي چې هغې ته به تاسو ووایئ چې ان شاء الله هغې دلته راشي او یوه ورځ چې دا یوه ورځ مطلب دا نه چې بس دغه یوه ورځ موږ تاسو ټول لاغون کې کار زموږ خلاص شو خو چې دا موږ پیغام لو پیغام دنیا لورکو که نن یو مذهبي انتها پسند لګیا دی زما ورثه ختموي زما ثقافت ختموي زما تاریخ ختموي چې دنیا له موږ پیغام ورکو چې د سلو کالو یو تحریک داسې دی چې هغه موږ سره روغه هوګه ولاړ دی استاد د ټولو ډېره زیاته مهرباني او ډېره زیاته